Assalamu alaikum, assalamu alaikum, and assalamu alaikum, grand qadr manir din ko sangi tiktok ro jol patent party ta umid apul ho ko khasram na kontrol pa tiktok ro jol khoshal so kale aw de jun dar ke ma ma ki pashanti mazi cherchi akhla ragal jan nan yu war bia pa yu ne vendas ki ta si bijim hum khair din ho ko badal badal le ta si da si sab de bijim badal le ho din ho ko ta pata nahi chi mangin ragal yu live pa welcome channel le samne bichariya char da bam radio atak ta live ragal yu da ho تاسمند فیسبوک لاره هم دې لشي پار چې تاریخ کرام ور پیش باندې پروگرام ما غزون پروگرام دې زمون د خیر هیکل پروگرام وړاندې کیږي دا اف ام نبی شریا 4 د بل ریډیو اټک لخوا زمون ما کیسه قربار چې تاریخ قرار مون پروفیسور ډاکټر انسما سی او عمر کوی تل هان سمو سټوډیو کې موجود دي چې نا ډیر زیاته منه کوم لای ټایم راکو د تنیر پر زمون سټوډیو ته لاو پتی راځي راځي زمون کما اسد کا کاخیل بې دې دا یو ډیر زیاته منه کوم دا ټایم کم زمونږ دا کوم پروگرام دی غیره ارنج کو د تا سټوډیو ته موږ راوښتو انوایټ ټوډیو یاد منه کو هغه دې منه پر موږ سره نشته دا راځي نا پروگرام د محبوب هون پته کلی پتاو سره وړاندې کیږي دغه درکو نور ټایم د هغه نه بعد بیا کم زمونږه ډاکټر صاحب ته خپل پروگرام کې هر کلی به ما د محبوب هون پته کلینیک د پیښور دغه درک یاد لري محبوب هم یو پته کلینیک پکې را باندې ته مخامخ د نیر په غاړه 400 روډ پېښور شهر محبوب هم یو پته کلینیک پکیراباتانی تمغامخ د نیر پګاړه 400 روډ پېښور شهر ور سره جانګيري دا درخو یاد لري محبوب هوميوپاتي کلینیک بهرام سنټر جانګيرا چوک نيست خبر بینک خبيب بینک جانګيرا